پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام لما اسری بی الى السماء کہ کلا لا تلاز فلیلۃ المعراج کے اسمان تک پورتہ کولم رایت اقواما لهم ازفار من نحاس یو سخلق مولد داغی دا نکان دا ووس پینیو دا سرپوسو یخمشون بها وجوههم وصدورهم فدی باندې دا مخانو د سینو غشش کولې او په ډیر سخت حالت کې وای فقلت من هؤلاء یا جبرئیل ما د حضرت جبرئیل سره پښتنو کې چې دا خلق سوق دي درات هؤلاء قوم یاکلون لحوم الناس ويقعون في اعراضهم ول دا هغه خلق دي چې هغه په دنیا کې د خلکو غوښه خوړلې او په دنیا کې د خلکو عزتونه خرابول او په دنیا کې په خپلو مجلسو کې د خلکو غیبتونه کول دا هغه بدترین خلق دي چې الله تعالی دلته په دې سزا باندې تر قیامت پورې اخته کړی دي او بیا به حساب و کتاب الله تعالی د دوی سره په قیامت کې اخی بیا به نور سزا په جهنم کې ورکړي دا څوک دي دا هغه خلق دي چې د مسلمانانو غیبت کوي یو صحابی دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھتے ہیں کہ یا رسول اللہ مل غیبہ غیبت سے تو وئی پیغمبر علیہ السلام وئی ان تذکر اخاک بما تکرہ چہ تد یورور ذکر پدا سے شام با نیو کی چ پر غیب بدل گیس اگے سڑ دا او غاڑ چ کاش کی پپلان کی مجلس کی زما دا ذکر نہ ہوئی سو اگے صحابی اور تے اللہ رسول انسان فی اخی ما اقول کہ زما پورور کی دا مرض وو مول دے غل دے غل غلاوے کولی مول دے بد اخلاق دے بد اخلاق وو پیغمبر علیہ السلام ته فذلک الغیب غیبت وای دغت و الا فقط بهته کچیر په اغي کې هغه مرز نو لوتا د ځان په سویل بیا خو بهتان دی د غمر دو چند ګنا د لک غیبت و سړی چې خپل مجلسو باندې نظر واچي او پر خپل حالات باندې د انسان عقل ورته حیران چې په څنګه مجلسو کې کده عوام مجلسو نه دی کده خواص مجلسو نه دی کدیوی درجی کدیوی شعبی خلق دی کد بلی شعبی خلق دی دا غیر طول مجلسو تا دی مرد زان نیستر بعضی خلق غیبت زان تا روا کئی برد ارتوائی وی چطور تو ادا غیبت تی وی زخو مخامخ مرتوائی لیسو گورا که تم مخامخ مرتوائی لیسی کنسی مرتوائی لیسی که پا دکی دا گناه ستا کنستا چه پش علاری پا مجلس که پسی وکل دا غیبت تی دا گناه کبیره دا او دا در طول گناه و سبترین گناه دا غیبت داسې ګناه ده لکه سړی چې شراب خوري غیبت داسې ګناه ده لکه سړی چې زنا کوي غیبت داسې ګناه ده لکه سړی چې ډاکه اچي او غیبت داسې ګناه ده لکه سړی چې یو بدکار عمل کوي ځکه غیبت هم په نس قطعي باندې ثابت دي دا ګناه هم په نس قطعي دا ټولې په قرآن ثابت لیکن په دې کې غیبت د هغې سه ډېر بدترین په دې وجه دی چې غیبت د حقوق العلم حقوق الله او عبادو سه دی دی نور گناہانو شرابی کا پدی خپل مزاج کی صرف شیمانی ہو کہ اللہ تعالی اور بخشی لیکن غیبت چ د کم چا دی غیبت کرے دے چ دا غی سم معافی نہ وغاڑے در اگے وقت پوری نہ بخشل کیش او غیبت سم ر سخت ری نہ دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ تو وئی وای سد سم ر گناہ دا تے دا گناہ مجموعہ دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تے دا سد ادنا درجہ دا رقم دا نعوذ باللہ لک سڑے چ د خپل مور سر زنا کی دا هغې سه وروسته ورته وایي د ټولو سود بدترین سود در وښیم چې د سود در ټولو هغه لوړه درجه سود دی هغه دا دی چې سړی د مسلمان غیبت کوي او د مسلمان عزت ور خرابوي او د مسلمان بیکاره ذکر په یو مجلس کې کوي ورته دا د سود د ټولو څخه لوړه درجه یې دغه ده اوس تاسو دې ته اندازه ولګوئ چې کښته درجه یې نعوذ بالله د مور سره د زنا په مثل ده او د ټولو څخه لوړه درجه یې دا ده چې سړی د مسلمان غیبت کوي په دې وجه باندې د غیبت سزا هم قتل او غیبت د الله تعالی په نافرمانۍ کې ډېره بدترینه نافرمانۍ ده لیکن زه دا وایم چې شریعت د انسان دپاره عجیبه د فطرت دین دی بعضې کارونه داسې دي چې په هغې کې ظاهرا غیبت دی لیکن په شریعت کې هغې ته غیبت نه ویل کېږي ځکه شریعت الله تعالی د انسان پر فطرت باندې برابر پیدا کړی دی او په فطرت کې چې د کوم شي ضرورت دی الله تعالی هغه د ګناه څخه مستثنا کړی دی یو سړی دی یو کار کوي د هغې د کار په وجه باندې بل مسلمان ته مشقت او تکلیف رسیږي اوس ته که چیرې هغه مسلمان ته د دې سړي دغه بیکاره عمل نه کوي ورښکاره نو دا اندېښنه ده چې هغه سړی به په مشقت او تکلیف کې مبتلا سي نو په دې وخت کې د دې سړي دا بد صفت و هغه سړي ته ښکاره کول که څه هم ظاهرا غیبت دی لیکن ګناه نه لري او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په خپله دا عمل کړی دی حضرت عائشہ مبارکہ ناسا دا یو سڑے را روان دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عائشہ تو بی اس اخو العشیرہ دا دخپلی قبیلی در ٹولو بدترین انسان دے حضرت عائشہ مبارکہ ڈیر سر ٹولو پا عزت کی کشی نستلا
چې کله هغه سړی راغلی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د هغې سره ډېر مدارات وکړې، کښته پورته ښه وضعیت. چې کله هغه سړی رخصت کړې پیغمبر علیه السلام ته، حضرت عائشه وایي د الله رسوله تا ول د ټولې قبیلې بدترین انسان دی، لیکن دومره ښه وضعیت. پیغمبر علیه السلام وایي د انسان د بدی لویه بدی دا ده چې خلک د هغې د شر څخه د حفاظت لپاره په اسانه طریقه رخصت کړي، خلک یې در ځان تېروي په دې نیت باندې چې یاره سبا په شر کې اخته. اوس دې مسله کې چې هغه سړی را روان دی، پیغمبر علیه السلام حضرت عائشې مبارکې ته وایي دا د قبیلې بدترین سړی دی. د دې معنی دا چې پیغمبر علیه السلام د دې سړي غیبت وکړي، او غیبت ګناه ده. لیکن ظاهراً پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام دغه ځای د غیبت دا مستثنا او جلا په دې وجه دی چې دا ګناه نه بلل کیږي، چې حضرت عائشه مبارکه هغه ناسته د پیغمبر علیه السلام وایي داسې نه وي د هغه سړي څه حضرت عائشې مبارکې ته یو تکلیف ونه رسیږي. نو په دې وجه باندې حضرت عائشې مبارکې ته د هغه سړي ذکر وکړي چې دا به ناسته په احتیاط کې وکړي، او چې درسو پورې هغه سړی در موږ تیریږي دا به خپل ژوند په احتیاط کې تیر کړي، چې سبا د هغه سړي په وجه دا په یو مشکلو په یو مصیبت کې مبتلا کس. زه خدا وایم چې بعضې ځایو کې غیبت کول واجب دي. کس یو سړی د بل چا د قتل پلان برابروي او بدعمل انسان دی، د هغې باندې د غلا پلان برابروي او د هغې د قتل پلان برابروي، اوس ته به د دې قاتل او د دې بدعمل انسان ذکر هغه چا ته نه کوي په دې خاطر چې غیبت یې دی نه، بلکې هغې ته ذکر کول د واجب عمل دی چې هغې د دې د مشقت څخه خلاص شي. یو حدیث کې راځي لا غیبت لفاسق ولا مجاهر، د فاسق و د مجاهر غیبت غیبت نه دی. څه معنی؟ بعضې خلک د دې مطلب یو رقم بیانوي لیکن هغه صحیح مطلب نه وي. هغه وایي چې یو سړی پس کوي ښکاره ګناهګار دی، د هغې غیبت روا دی. نه، فاسق سړی چې کومه ګناه کوي دا دوه رقمه کوي. بعضې ګناهونه داسې دي چې هغه سړی علل اعلان کوي، د ټولو خلکو په مخ کې کوي، د هیچا سره نه پټوي. یو سړی شرابي دی، هغې شراب ښکاره خوري، د هیچا سره نه پټوي، او ټوله دنیا هم په خبره ده او د ټولې دنیا و مخ ته کوي. نو که سبا په یو مجلس کې ته د شرابو ذکر وکړې، پر ده باندې بده نه لګېږي ځکه دی اسیم د خلکو سره نه پټوي. نو دا غیبت د دې فاسق جایز دی. لیکن که یو سړی ګناهګار دی او هغې کوشش دا کوي چې زما ګناه د چا په مخ کې نه شي ښکاره، هغې د خلکو مخ ته نه ښکاره کوي، هغې خپله ګناه پټه کوي، نو په دې وخت کې که چیرې د هغې ګناه ته د خلکو مخ ته ښکاره کوي دا غیبت بلل کیږي، دا ناروا عمل بلل کیږي، ځکه هغې دا کوشش کوي چې زما ګناه د چاو مخ ته ښکاره نه شي. د حضرت عبدالله ابن عمر په مجلس کې یو چا د حجاج ابن یوسف غیبت وکړي، حضرت عبدالله ابن عمر دستی را وګرځوي. اور سړی حجاج ابن یوسف که د ټولې دنیا لوی قاتل دی، نو هغې ته که د انسانانو قتلونه روا دي، نو د قیامت په میدان کې هغې که ځان ته د انسانانو قتلونه روا بولي، د قیامت په میدان کې که د هغې د ذمې څه د دې قتلونو سزا اخیستل کیږي، ستا د ذمې څه د هغې د غیبت سزا اخیستل کیږي. یا یو سړی د ظالم دی، د ظلم تذکره د چا کوي؟ یو سړی دی، د هغې کور ته غله ور واوښت، نو اوس به سار دی خلکو ته دا قصه نه کوي ولې دا غیبت دی؟ نه، دې کې مسله دا ده که هغه څوک د ده د ظلم تدارک کولی سي کې نه شي کولی، دی د خپل مظلومیت ذکر کولی سي او دا غیبت نه بلل کیږي. چې کم څوک یې تدارک کولی شي، لکه دی حکومت ته دا خبره ښکاره کړي، حکومت د ده د مظلومیت تدارک کولی سي، یا د کلي خلک د له پوښتنې له راځي، دی خپل ذکر ورته کولی سي چې پلانکي زما سره دا ظلم وکړي، پلانکي دا ظلم راسره وکړي، که څه هم هغه خلک د ده د دې مظلومیت تدارک نه شي کولی. نو ځکه الله تعالی وایي لا یحب الله الجهر بالسوء الا من ظلم، د چا ګناه ښکاره کول او د چا بیکاره ذکر کول دا هیچا ته جایز نه دی، الا من ظلم، که سړی مظلوم سو، مظلوم خپل مظلومیت ښکاره کولی شي. نو دې سفر کې د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د معراج دغه خلق پر پیغمبر علیه السلام پیر سو، د هغې سزا دغه وه، او هغې کم عمل کوي، هغې د غیبت عمل کوي. اوس وروسته سفر کې پیغمبر علیه السلام کم عجایبات لیدلی دي، نو که روانه جمعه کې څه وختو د هغې متعلق تذکره کوو. الله دې دا مذاکره قبوله کړي.